السلام علیکم خوږو مینوالو، نن یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو نوې یو ویډیو سره. ویډیو شروع ویډیو طرف ته تلو نه مل تاسو ته درخواست کوو که زموږ چینل خو نه سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره یې هم شیر کړئ. چې دا او بله خبره ده چې په کمنټ کې هم ضرور لیکل کوئ چې دا چینل مونږ څنګه بهتر نه بهتر او ستاسو ته ښه ښه ویډیو را شروع کړو. دا زه نن راغلی یم د اکبر بادشاه د ګډو بیزو فارم دی، د ګډې بیزې دي نو دا دي ساتلې دي. دلته کې خو اوس کمې دي، دا مختلف ځای پیلو شوي دي نو دا لږې شانتې ګډې دلته کې راغلي دي چې دې باندې دې سره خبرې اترې وکړو. اکبر بھائی څنګه چل دی؟ خیریت دی؟ ښه یې. اکبر بھائی دا څومره ګډې دي ساتلې دي؟ دا زما سره 200 ګډې دي او دې بچیانو چې دي دا 60 چې دي بچیانې دي. نو دا تا څه دپاره ساتلی دي؟ چېرته فارم مارم دی کلاو کړی دی یا خرڅولو دپاره دی شروع کړی دی؟ دا یو مو خپل شوق ښه ده او دا مزدور کاروبار دی، ډېر سوکا غوندې کاروبار ده. اچھا تا کاروبار په نیت باندې دا شروع کړی دی؟ کاروبار بالکل کاروبار نیت مې دغه ته. نو دا چې مخکې به دا اسې هم عام ورځو کې هم خرڅوئ که نه او که صرف اختر دپاره به یې خرڅوئ؟ زه یې داسې بیا یم دا دوی چې دا کیم پیوندا ده دا سرولو دپاره سره وایي چې دا دوی سره کیم سره سرونې چې دا ډېر مزدور دي لکه سیل مول ده چې څوک ور مخکې شي کیم دی کې هغې مندې هر څه و لکه موږ یې اکثر دی عید دی پره اختر اختر دی پره دا تاسو چې دا کوم کله دا ورانه دی کې دا خلک ګډې په ځکه ډېرې مطالعې مول خلک ډېر سوتي ځکه چې علاقه داسې کلاو ده دا نو دې د وجې نه بل شینوله هم ډېر وي او علاقه هم کلاو ده نو دې سره ولو څه تکلیف مکلیف نه نه یو دا مول داسې ده چې دغې سراون چې ډېر اصیل سراونې دي چې دوی ته لیاغونې هس هغوی شینولی دی په هغې کې مزدور سرې هلې پرې نه پکې کېږي. او دا علاقه کې نور چا سره هم داسې مول مول شته دغه که نشته ده چاسره؟ دا ته کې غون ډېرې خلکو ته هغه کاروبار ده چې دا ګډ وي وزې وي او غویه وي. او داسې نور چا فارمونه سوتلي دي که نه دي چا سوتلي؟ دلته کې یو زمان خان زمان خان هسو فارم ساتله ده. زمان خان سره هم تقریبا 300 خو بوي دغه مول خو بوي هغې سره وزې ښه دي پکې. ښه دې چې کومه دا وړۍ وي که نه دا ډېره زیاته ودې ګرونه هر څه وي تقریبا په دوې میاشتې کې دوی باندې دا وړۍ چې دي دا هغه کېږي. نو دا وړۍ خو تو دا زنې نه دا وړ دی چې کټکړه ده دا ویښته دی چې تې کټ کړي دي دا نو دا تو څه شي به غوندې کټر په بیس باندې دی که په کټر دې کټ کړي دي کنچای سره دې کړي دي یا که دې پسې دې خاص څوک سپیشل کاسر وستلو؟ دا مو په کنچای په خپله مو کاروبار دغه ده زه به پوهېږم چې څرنګه به کټ کړه کنچای مې کټ کړي دي دوی دا وبولي ته دا ګټه نیوای شي دا چې دا غاښونه یو غورو چې یاره دا په هغه باندې پوره ده نه ده پوره او دا راسه خو دې نیوای شي ولې نشه مو خپل مول ده. مینوالو دا و مونږ سره اکبر بھائی چې دا د هغې د ګډو بیزو فارم دی چیلۍ یې هم ساتلې دي او چیلۍ دا د لږې لرې غوندې کېدي نو دې پسې لږ مونږ دپاره لږ سکیټډ پلاو شوي دي دا چیلۍ او غوی نو دا مزداره علاقه یې دا موسم هم دومره ښکلی موسم الله ورته نصیبه کړی دی په دې مئی میاشت په اخره کې چې بار څو ورځې سخته ګرمي وه. مینوالو تاسو نه یو ځل بیا دا خواست کوو که تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ او په کمنټ کې خامخا راته لیکل کوئ مهرباني.